زړیر زیات خپښوم پرون دل دخل کو مټیان تقسیم ولې مټیان پاټو والا وای ولی وای عین بحال شو سو بحال شو عین سو شو زکه عمران خان چې کوم دا عدم اعتماد تحریک ناکام کو او هغه مسترد کو داخلا فی آئین کارو نو ججان صاحبانو پی سلو کا چی عمران خانو سپیکر پی سرکل عدم دا او دوبارہ بدا آدم اعتماد اٹھو نکی نو اید آئین تقدس خیال اساتلے شو آئین بحال شو نو ملیانو مٹیانی تقسیم مولی سی گولی طولو ایسی گولی دا یاران ما نکل خپشی او یرا دا مچرن دا بسنگ نشرو دا خوزمون دینی پر ریزا دا کنخا او بیا پکې زرداری ګروپ والا بیګه ګډاګانې کړی تاسو غو نه یې کړی زرداری په سپینه ګیره ګیره غنشته خو سپین ګیره خو دې کنه په بوډا بدن باندې زرداری او زوی او ټوله پاټي ګډېدله سې ګول چې آئین بحال شو مقدس آئین اسلام یا جمهور پاکستان مقدس آئین بحال شو نو داغې په خوشاله کې زرداری ګډا کولا نو موږ زرداری ځان سره خوا کې درولې او دې غړنه او شریف به مدرولې او بیا موږ د خیر سره پاکستان کې اسلام راولو صبر راولو خیال لري کنه زړه اسلام مم رنگینا اسلام وي سب رنگینا زګه نو شریف په کې غلاګانې کوي او زرداری په ګډاګانې کوي او مریم نواز هم په کې سګي اب په ترزوی له غاړې ور کوي تاسو کتلې کنه غاړې ور کوي غاړې لکه د سړی ونتا نو داسې رنگینا اسلام په پاکستان کې بیا راځي ښا تاسو رنگینا اسلام غواړي په سوچ اسلام غواړي ته خبره وي د آئین الکه مټیانی خو به مونږ هغه ورځ باندې تقسیموم چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث په دالته په پارلیمنت کې راشي داسې ته کنه دا چې د الله قرآن او احادیث کله دا نظام راشي اسلامي نظام کله په ملک پاکستان کې عقیدوي او عملی طور نافذ شي بیا به مونږ مټیانی تقسیموم آئین څه شی دی آئین کې کوم اسلام دی سلور او یا کال کې ته ماته یو ټکی اسلام وخایا شته دی الکه په دې کې تاز اسلام مستوی مسخه په انډیا کې کی کہ اسلام تبلیغ ته وای تبلیغ په انډیا کې غړ غړ مراکز دي کہ اسلام خانقاهونو ته وای آل د غټ غټي د نظام الدین اولیاء او د دې خانقاهونو دي اسلام منځ او صرف روزا او زکات او حج اعمال عبادت عبارت نه دي محترم اسلام بطور دین اسلام بطور دین دین جدا بطور عبادت جدا شه بطور دین چې دا نظام نافذ شي سچې شي نظام نو 74 سال اوسو چې د مقدس آئین د خاطره د قران او د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث او دین معطل دي بی عمل پروت دي اغه آئین چې بحال شلو مټیانې تقسیم کی مولا تزویر خپکیږه ما چې مولا ټول عمر د قران په عمر روټه وخړه ټول عمر د نبی له سلام د احادیث په نوم باندې روټه وخړه او اوس راځي د آئین د د بحاله په خوشاله کیسه کوي مټیانې تقسیمې په کار خدا و چې جڑا دې کړې چې خدایا سلور بیا کار په ملک پاکستان کې اوسو او قران او حدیث معطل دي شری دین اسلامي دین هغه معطل دي خدا تاسو غوري بیا په غټ افسوس د دین په اخر خلکو باندې راغی دا کشران طالبان او مولایان په چوکونو کې راوتو او ناری والے تا ویل کې د دنیا فلسطین فتح کړ او شا او س بیت المقدس مون ته لاس تراغه او کشمیر هم پتا شو دا سيناريو والے و د خدای بندگانو لګ حقایق ته ګورئ لګ دی عقل او سوچ نه کار والے دا مون په کوم لار باندې روانو سو پوری مونږ دی لیډرانو پس زندہ باد مرد آباد زندہ باد مرد آباد تاسو له وخت نه کومه مسلمانانو په 74 سال کې دی لیډرانو مونږ سره کړی دی اسلام تاسو ما ته وایي شته دې سو تاسو مينې یو د خدای د قانون د خدای د قران یو حکم نافذ شوی دی وایا کنه نافذ شوی دی نو دا څنګه اسلام دی دا څنګه مسلمان یا دا څنګه اسلامی ملک دی دا څنګه اسلامی مقدس آئین دی زما ذهن خدا نه مني کشر ته په لیکلو کې یو شی مقدس کی اسلامی کی بیا خو تورات کې ارث موجود و نو دغه دا یهود ولې کافرانو تورات کې خود نبی علیہ السلام صفت وو د صحابو صفت وو دین اسلام ذکر پکیو د دارالحجرت ذکر پکیو د تمام اسلام تذکرہ پکی وا یهود بیا هم کافرانو و عمل بین وکړه خبر باندې ډیر ټول عمر عمل پر خودل خوم یو شی دی کنه نو عمل نشتا نو بهرحال بیا هم د دجالانو پستا سګوري اوس به دی بل دجال پسې سو عمران دجال پسې رواني
او څوک به زرداری پسې روان وي، څوک به نواب شریف پسې، څوک به د ملا په شکل کې دی پسې روان وي. خبره بھی اسلام کو مونږ څه شی نه دی، مونږ له پیپ یا ټرانسفارمر یا لاره یا یو وړه غونته کرسۍ چې ملو شي مونږ اسلام څه کوو؟ نو محترم الله برانه پوښتنه کوي، مونږ و تاسو به انشاء الله العزیز د حقیقي اسلام دپاره کوشش کوو. زید انشاء الله د دغه مفاداتو نه ماورا، د دې د جالان نه بلاس انزو، د دې نظام نه بلاس انزو، دیگه د شرکت نه بلاس انزو، او صفا اسلامی نظام دپاره به انشاء الله العزیز مونږ و تاسو کوشش کوو. ها دا صرف زما فریضه نه ده چې شا کلمه ویلې د محمد رسول الله، د الله توحید او د نبی علیہ السلام د رسالت گواہی ورکړی ده، د دې کلمې د نفاس په موتا ټولو باندې حق دی. دې لپاره به کوشش کوو دا نه چې به شهید کیږي، زخمی کیږي او تکلیف رسې، صرف ملا ته برسي، طالب ته برسي او دیندار ته بسکي. تا د الله د دین لپاره څه کړي اوسه پورې؟ نو که مونږ تاسو په دې دور کې د دجالانو نه بچ نشو، قسم په الله که مونږ ژوندي نه وو، زموږ نسل به د دجال په سب کې ولاړې. ور یاد ساتئ، زموږ آئنده نسل به د دجال په سب کې ولاړې. او که دې دور کې مونږ تاسو د دجال او دجالی لارو نه اوس لکه عمران خان څه شی دی، قسم بالله که هیڅ شی دی. زرداریو نو اشرف دی څه ورکړي قوم ته، دی امت ته څه ورکړي؟ او ملیان دی اوس دوکه کوي، ځکه ملا چې د زرداری خوا کې ولاړې او شریف ولاړې، هغه ملا ته مونږ څه قدر نه ورکو؟ ها غلاګنې ټول راټول کړي، دی بس اسلام راولي. اسلام سوشد سوشا عقیده غواړي د ملا عمر غونته، د ملا منصور غونته، او د امیر المؤمنین شیخ هبت الله غونته، د داسې خلکو غونته سوشه عقیده غواړي، وینې غواړي، قرباني غواړي، الب اسلام راضی خان. رنگینه اسلام مونږ نه غواړو، الله دې دغه اسلام به دی بی اسلام نه بدتر اسلام وي. چې دغه اسلام راشي دا ودینه بدتر دي حالاتونه، ځکه هغه کې بنو شریف مې او دا نور دا خنزیران بنو.